پخلوانا اخلم سار د یارۍ نه مې زړګی وټکېدانا خو بس نن ګډه لال کړی و. خوړلی دی که لا نه دی؟ خوړلی هم دی. ته چې ما سره وعدې کړې وې ای دروغجنه تا دروغ ټولې قصې کړې وې. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم صمد انجم او تاسو ګورئ پروګرام زما وطن. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې زموږ ننني پروګرامونه چې کوم دي هغه د اختر د خوشحالو دي. همدغه د خوشحالۍ په سلسله کې موږ طاهرآباد بڼ ته راغلي یو او دلته کې یو ماشومه هنرمند ده خوشبو طارق راسره موجود ده، ترڅنګ راسره ناسته ده. دې سره هم د اختر د خوشحالۍ چې کومې دي دا ورسره شریکوو او تاسو مسافرو ته چې هغوی کوم ډالۍ درته پیش کوي، کومې ګانې درته وایي، هغه هم تاسو ته اورو. لومړی خوشبو طارق تاسو ته د اختر مبارکي وایو. اختر مو ډېر ډېر مبارک شه. تاسو دې هم ډېر ډېر مبارک شي، د مسافرو دې هم ډېر ډېر مبارک شي. څه به راته وایي د خپل د ژوند حالات په راسره څنګه شریکې چې عمر دې څومره دی دې وخت کې؟ زما خو 14 سال دی. 14 سال عمر دی او تعلیم دې څومره کړی دی؟ تعلیم خو ما په وم کې پرېښودی دی. وجه څه وه د پرېښودو وجه څه ده؟ بس هغه داسې خبرې رالي که نه زموږ د کور خپل چې بس زما پن سره شوق بس زه پکې خپل پن ته راووتم، بس تعلیم بیا په دغه وجه پرېښودو. هلته ټایم راسره نه میلاوېدو که نه چې ځکه. صحیح زویه دا راته ووایه چې ستاسو په دې فیلډ کې دا ته چې کله د فن ته راوتې د چا نه متاثره شوې؟ زه خو غزالې نه. غزاله جاوید کومه چې یو نامتو سینګره وه او دلته کې ستاسو بڼ وه، ستاسو سره رشته کې راځي؟ واو. نور هم په دې کې هم څوک شته دی، په دې فیلډ کې هم څوک خپلوان شته؟ او شته عظما سواتي، هغه زما کزن ده، او کلثوم ودود هغه مې ترور لور ده. ډېر شی دي. څه ګڼې چې هغوی چې کومې ګانې کړي دي د هغوی نه متاثره شوي که څوک داسې یو ګانه تا په وړوکوالي باندې اورېدلې وه او د هغې نه پس د دې خوا دې شوق پیدا شوی دی؟ د هغو نه خو متاثره یم او غزاله جاوید د هغې ګانې به ما ډېرې اورېدې، هغې ګانې به مې هم خوښې وي، د هغې اواز به مې هم خوښ و، د هغې ګانو اواز به ما زړه راوچته و. ګرانو کتونکو زه تاسو ته ووایم چې خوشبو طارق به نن تاسو ته د غزاله جاوید په اواز کې د هغوی په طرز کې د هغوی هغه سټایل که تاسو د سکرین ځان نه پناه کړئ نو تاسو به دا ونه وایئ چې دا خوشبو طارق موږ سره لګیا ده. تاسو به دغه سوچ کوئ چې دا هغه شهیده شوې غزاله جاوید ده او د هغې هغه اواز به تاسو ته بلکل دغه کوي به درته هغه شانتې ګانه به درته وایي، هغه به پیش کوي که نه دغه شانتې ده؟ ولنه به قربان. نو اوس څنګه د مینهوالو ته څه پیش کوې د اختر د خوشحالو؟ واو. څه به ورته وایې، څه دې راوړي دي د کتونکو دپاره؟ مسافرې سخته خواري ده زما زاري ده رب دې راوله میانه هغه وختونه او لږ رایاد کړه چې به دې هر وخت کول راته سوالونه بیا به د نوم پخلوانا اخلم سار د یارۍ نه مې زړګی وټکېدانا جانان تا خو داسې نه وې د چا خبرې دې ضرور منلې دینا کولې دا هی چانه یما ستا ښکلې لیلا یما کولې دا هی چانه یما ستا ښکلې لیلا یما ستا ښکلې لیلا یما. ډېر زبردست عمر استاذ، ډېره مننه، ډېر زبردست خواري دې ورسره وکړله. ګرانو کتونکو د دې نه به دا پوښتنې هم کوو چې نن د اختر ورځ ده او چې تاسو نن قرباني هم څه کړې وه؟ خو بس نن ګډه لال کړی و. او خوړلی دی که لا نه دی؟ خوړلی هم دی. تا په غوښه کې کوم ځای خوښي؟ زما خو بس په نوم غوښه خوښوي چې کوم ځای نه غوښه راغله به چې غوښه ګډ غوښه دې خوړلې ده، ګاونډیانو له هم ورکړې وه؟ او ډېر شي خلکو له م ورکړې وه او خلکو له راوړې وه؟ او خلکو هم راوړې وه. دا هم ښه دی چې عدل بدل پکې شوی دی. تا کله تاسو ګډ هغوی له لېږلې، هغوی تاسو له د غوښ غوښه را لېږلي یا د میخې د سکي له را لېږلي، دا شانې به شوي. څنګه موږ له هم څه تیاری کړی که نه؟
او ولیم دل کړم دی دله عمر استاد سره ناست عمر استاد سره خبرې اترې کوو چې عمر استاد اختر خوشحالۍ دي د اختر ورځې دي او تعلم موږ ستا دغه ټایم دله ضایع کړی نن موږ راوستی دلته کې موږ سره ناست یې د خپلې شاګردې سره په ترڅنګ ناست یې څه به ویل غواړې د اختر د خوشحالو په حوالې سره اول خو ټولو نه بسم الله الرحمن الرحیم او زما د دې اختر په باره کې تاسو د دې ټیم چې راغلي ستاسو ډېره ډېره شکریا او ستاسو د اختر په بار بار مبارک شي او بیا د هغې نه وروستو زما له طرفه د ملک څومره خلک دی پښتانه خویندې وروڼه دي هغو ته زما له طرفه اختر مبارک شي د ملک نه بهر دي مسافرونه دي هغه د ملک بهر ناست دي او هغو دا کوشش کوي چې یاره موږ څه واورو خوشحاله شو د هغو د وروڼو د خوشحالۍ لپاره د هغو د ډېر ډېر اختر مبارک شي ډېره مننه دا راته ووایه عمر استاد ستا خو شاګردان یې ډېر زیاتې دي داسې کومه یو شاګرده ده چې هغې ستا ډېر زیاته خواري شروع کړې ده او چې هغه یو مقام ته رسول غواړي زما علن سات کې خو الحمدلله زه به هغه وایم چې اوس د خوشبو سره هم ډېر کوشش کوم 3 کاله مې د صاحبې سره اړولي دي هغې سره هم لګی یم او دا مې کوشش دی چې خوشبو هم هغه مقام ته زه ورسوم کومه چې زه نور لګی یم نور سره لګی یم یا مخکې ما څومره شاګردان یې زما لکه چې ډېر شاګردان زما الحمدلله پاتې شوي دي که تاسو نیلي وګورئ که تاسو نور وګورئ که تاسو څومره شاګردان زما ډېر شی دي ما هغو ته رپن ښوولی دی زما خپل دا کوشش دی چې هر شاګرده هغه زما بچی دی زما شاګرده ده زما کوشش دی چې زه هغه ته ورسوم چې کوم ځای کې دا نورې سینګرانې تللي دي او په خپل مقام ولاړې دي نو زما خپل دا کوشش دی چې هغه که صاحبه ده که خوشبو ده زما دا کوشش دی چې دیو زه هغه مقام ته ورسوم انشاءالله چې دیو په خپل ځای ودرېږي او دنیا یې ومني چې او دا څنګه داسې یو شاګرد شته دی چې په هغې باندې تا خواري کړې او هغې هغه خواري ستا غړۍ مات کړی چې داسې ما دومره خواري وکړل او دې دا فن پرېښودو یا نور څه مسلې ورته راغلي داسې څوک شته داسې ډېرو شاګردانو کې راشي یو خبره وکړم چې زما په دې باندې زړه خفه شي چې زما یو شاګرد دی هغې ته ما یو کار ښوولی 3 کاله ورسره ما اړولي او هغه بیا وایي زما پلانکي استاد دی نو په دې زما تکلیف راځي لکه زه به راوګورم مسکان به راته وښیم د مایلې ملک آباد د هغې سره ما تاسو ته پته وه ستاسو د مخې وه چې هغه دومره خس کې وه ما به سره دغه کوو 3 کاله سره نن سبا هغه د بل استاد ذکر کړي زما پلانکي استاد دی پلانکي استاد ما ته په دې څه اعتراض نشته هر سړي دا سړي خپل جوړ دی خو که چېرې ما څومره خواري کړې څومره کوشش کړی که فرض کړه دې ویلي چې زما پلانکي هم استاد دی نو زما بړه خوشحاله شي یا ونه وایي زما بړه خفه نه شي څه خبره خو نه ده خو بهرحال ما له ډېرو کسانو سره کوششونه کړي ډېره سره داسې دي چې ما پرېښودي دي په څه وجه مې پرېښودي دي ولې مې پرېښودي دي چې په هغې کې به هغه ټیلنټ نه وي هغه دغه به نه وي ما پرېښودي زما خپل دغه دی چې زه یو ازاد طبیعت والا انسان یم زه له ټولو شاګردانو سره خوشحالۍ کښېنم ښه کښېنم بچه دا زه ووایه بچه دا ووایه دا سرګم داسې دی دا اواز دلته داسې دی دلته کې دا شی وران دی دا وران دی داسې راشه داسې راشه زما خپل دا کوشش او ټول نه خبره دا هم ده چې زه به ته خبره وکړم چې لکه خوشبو ده نو دا ماشومه ده په ماشوموالي کې د هنر چې کوم دی د ماشوموالي نه زده کړي هر هنر چې دی چې په ماشوموالي زده کړي نو هغه ډېر قابل وي او ډېر منزل ته رسي زما خو ټول دعاګانې دي چې زما څومره شاګردان دي کار څوک دي که زما نه اوس غیر دی او کار څه دي زما ټول ته دعا وکړه چې الله خپل مقام ته ورسوي ډېره مننه ګرانو کتونکو دا عمر استاد و د هغه خبرې تاسو واورېدلې هغه وایي چې ما ته هم په دې باندې تکلیف راځي چې کله ما چا سره خواري وکړم کوششونه ورسره وکړم شپه ورځ ورسره یو کړم او د هغې باوجود هم هغه بیا لکه زما نه مخ اړی او دا نه وایي چې دا زما استاد دی نو په دې لږ تکلیف رسېږي هغې تکلیف رسېدو خبره د خوشبو له به راځو خوشبو بله یو ګانۍ یې تیاره کړې ده دا کمې ګانې چې تا کمې کړي دي ټولې ګانې څومره کړي دا به راته ووایي ما خو ټولې 4 ګانې مې کړي دي 4 ګانې دې کړي په هغې کې داسې د ټاپ کومه ګانه چې هغه ستا خپله هم خوښوي ما خو 4 ګانې کړي دي هغه ټول ښه روانې دي او ښه هم دي خلک یې خوښوي او دا ګانو کې زما ډېره خوښه ده غزالي هغه مینا دروغ دي وي جانانه خو لږ راشه که نه نو څنګه هم خوښه کتونکو زه یم چې دغه ګانه تې د دې په اواز باندې واورو واقع زاړه وختونه راته رایاد شي نو استاد څنګه دا راته زمزمه کوئ صحیح ده ولې نه مینا دروغ دی وی جانانا خو لږ راشه که نه خیر که نفرت کوي زمانه خو لږ راشه که نه خو لږ راشه که نه خو لږ راشه که نه
ته را یاد کړه ته چې ما سره وعدې کړې وې ای دروغجنه تا دروغ ټولې قصې کړې وې ځان ته را یاد کړه ته چې ما سره وعدې کړې وې ای دروغجنه تا دروغ ټولې قصې کړې وې په خپلو بدو شخ پیمانه خو لږ راشه کنه په خپلو بدو شخ پیمانه خو لږ راشه کنه خو لږ راشه کنه خو لږ راشه کنه ډېر مننه عمر استاد چې ته د قربانۍ په جامو کې موږ راوستی نن د قرباني کول او د هغې نه موږ راوستی دلته کې ځان سره د خوشبو کور ته راغلي یو خوشبو دا کوم ګانې چې تاسو کمې کړي دي 4 ګانې شوي دي د هغې نه څنګه ته اندازه لګي چې دا خلک تا سره څومره مینه کوي بس ما 4 ګانې کړي دي او ما ته اندازه لګېدل چې مینهوال ما سره مینه کوي ګانې ډېرې کتلې شوي دي واو ډېرې خوښې کړي دي ډېرې خوښې کړي دي او ګانې د کوم سټوډیو کې کړي دي او چا ریلیز کړي دي ما خو سوات سټوډیو کې مې هم کړي دي او داسې پېښور کې مې هم کړي دي آوټډور ګانې پکې شته جی آوټډور او دوه دي دوه ګانې دي لوکیشن دې کوم خوښ کړی کوم ځای ته تللي وې ملمجبې ته په معاشره کې خلک تاسو ته په کم نظر باندې ګوري بس دا خو د خلکو پورې خبره ده بس څوک په ښه نظر ګوري او بس څوک په دغه نظر ګوري او موږ ته خو لا تر اوسه پورې چا په بد نظر نه دي کتلي ښه نظر ګوري خلک درله مینه ډېره درکوي چې خوشبو طارق راغلي ده موږ ته به د غزاله جاوید دغه زاړه یادونه راتازه کوي او خلک مینه ډېره راکوي په ښه نظر ګوري صحیح شو زموږ کتونکو ته چې کوم کتونکي موږ ګوري هغوی ته څه پیغام ورکوي هغوی ته بس دا پیغام ورکوم چې بس د یو بل سره مینه محبت کوئ او بس د مشرانو قدر عزت کوئ بالکل ستاسو خبره په ګل بدله څنګه چې تاسو ته کتونکو څنګه چې خوشبو وایي یو بل سره مینه کوئ د مشرانو قدر کوئ په کشرانو سره باندې شفقت کوئ او یو شاعر وایي علمه یو تر بل زارېږئ وایي علمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم ټالۍ وخي ورانه به شي نه نو موږ ته به ته اوس ولسي ټپې ته درځي چې موږ ته وران لګي او جی نو زه به کتونکو نه دې وخت کې اجازت په موالم او د اخري چې کوم ټپې دي دا به کتونکي واوري نو امید لرم چې زموږ د ننني پروګرامونه چې کوم دي د اختر د خوشحالو چې کوم پروګرامونه دي دا به تاسو خوښ کړي وي او نیکسټ ټایم به انشاءالله موږ کوشش کوو چې ستاسو د خوښې پروګرامونه تاسو له راوړو نو خوشبو طارق ټپې شي قربانا د یو زړګینا بل ته لار وینو ته زما خواخې دا ستا به ولې کولې بد شمه زما کاتا په جانان بد کبد راغلی دینا یا قربان خندا به پرېږدې که پرېږدې په جړا جړا به شي میانا څومره ظالمه زمانه ده څومره
زمانه ده یو ورته خاندې که خاندې بل سپېړې ورکوي نه نادان هلکه باران ورېږي راغاړې وزه سړه مې کېږي نادان هلکه باران ورېږي راغاړې وزه سړه مې کېږي راغاړې وزه سړه مې کېږي خونوم تا مین کړم نادان هلکه باران ورېږي راغاړې وزه سړه مې کېږي مین خونوم تا مین کړم نادان هلکه باران ورېږي راغاړې وزه سړه مې کېږي اوس چې مین شوم په قسم دې نه پرېږدمه نادان هلکه باران ورېږي راغاړې وزه سړه مې کېږي راغاړې وزه سړه مې کېږي